بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتن کو سلامونه احترامات سجاد علی ما په دې ټیم کې موجود ما په بنیر سلارزو کې چرته چې پړومبی ځل په ضلع بنیر کې ډېر ښکلی ډېر غټ شادی حال چې دی نو د هغې نن اوپننګ دی او د هغې افتتاح ده باقاعده ډېر ښایسته ځایګی دی چې دی نو د ټول ملکن کې چې څومره شادی حالونه دي د هغې ټولو نه دا غټ پر یغ بل لحاظ باندې یم او ډېر ښایسته یې ډیزاین کړی دی تاسو ته یې زه خیمه راشئ وګورئ وینئ خوند ترې واخلئ هیله لرم چې ستاسو به ډېر زیات خوښ شي نو راځئ ما سره او که خیر چې د چا واده یا داسې ښه پروګرام وي نو ودونه پکې هم دلته کولی شئ که نه نو د واده شوقیان هم پکې ډېر دي نو چې واده نو بس دې شادی حال کې کوئ چې ستړي مړې به ډېرې زیاتې نه وي ٹھیک ده که نه نو راځئ د شادی حال در باندې ګورم د پروګرام در باندې ګورم زمونږ سره اوسئ